الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سورة النساء بمدينة کی نازل شوئے ہیں اور ترتیب اعتبار سرا سلورم نمبر سورت تے دا قرآن اول سورت فاتحہ دا بیا سورت بقرہ او بیا سورت آل عمران او بیا سورت النساء. نساء خو معنی دا خزی ندیب تکی معنی دا دا چی دا اغا سورت تے چی پدی کی دا زنانو دا حقوق ذکر شوئے دے ٹول بکی دغه نه بیانیږي لیکن دغه مسله بکی هم بیانیږي. نو هغه صورت چې په هغې کې د زنانو د حقوقو تذکره هم شوله او دا صورت د نزول په اعتبار سره 92 نمبر دی 92 نمبر دی د نزول په اعتبار سره معنی ډېر وروسته نازل شوی دی په مدینه کې د څلورم او پنځم کال بدغی دوران کی او دا ممتحنن اور اس تنازل شوئے دے سورت ممتحنن چپا دشتم اپارا کی کما سورت دے دادا غین اور اس تنازل شوئے دے ربط تزید مخ کی سردا دے چی مخ کی سورت بقرہ پاغی کی ردو پا یہودیانو باندی بیا سورت آل عمران و باغی کی رد و نصارا و عیسائیان باندی او سورت النساء بدی کی رد دے دا عرب و جاہلیت چکم ظلمون و باغی باندی رد دے دا ظلمون دیو کولا دا خز و ببارکی دا وینز و ببارکی دا یتیمانان و ببارکی نوست بدی خبر باندی رد کی. یا دویم ربط دادے چی پا مخ کے صورت کی دا دشمنانو دا اصلاح دروشو جنگ احد کی جہادو دا جہاد مقصد دادے چی دا غیرو دا اصلاح برد پکی پیتنا ختمشی او با دنیا کی صلاح او دا خوشحالی راش پا دی صورت کی چی خپل کا مخلق دے دا غوی دا اصلاح برد بل خلق چی اسلام مرگری او مومنان چی بکم ظلمنا کئی زیادے کئی ناغوی دا اصلاح خبرتا چی با یتیمانان و بانی مومنان ظلم کئی مثال بطور نخذو پا حق کی دیر مسلمانان ظلم کئی نو با دیگی با دا خبر دیر بیانی دای ربط شو نمخ کسا بلا خبر دا زکا چی دین خو اصل کی دا اللہ عبادت تے و بندگی دا لیکن دا تمدن چیرے دا دی اکائی معاشرت تے او دا تمدن بر سر چیرے لوی تمدن عربیا سیاست تے دا تمدن اولنے جز چی معاشرت تے دا غیر اصلاح خبر بصورت النساء کی او دا تمدن چی لوی او بر سر دے چی سیاست دے دا غی دا خبرہ پا صورتی ماہیدہ کی پا ماہیدہ کی علاکہ غل سزا ورکہ دا سیاسی حکم دے کم خلق چی محاربہ کئی اور ڈکیتی کئی دا غینا سخت سزا ورکہ دا پا صورتی ماہیدہ کی بیانی نو ال دا اصلاح دا سیاست ذکر کی او دل دا خبرہ دا معاشرت ذکر کی اگر خزی و خاون کا متعلق دے دستا خواہ تا یتیم دے اور آرلی دے اگر یتیم دے
خپلوانو کې څوک یتیمانان دي، نو دا معاشره ده، نو دا احکام به په دې کې بیانیږي. و بیا قرآن اصل موضوع خو د قرآن توحید دی که نه، نو هغې له به وخت په وخت باندې راځي، او د هغې چې خلاف کومه خبرې یهودیان او عیسایان یې کوي، نو ورسره به په هغې باندې ردونه هم کیږي. اصل مقصد د قرآن ګورې توحید دی، نو هغې له به قرآن نازي، نو په یهودیانو عیسایانو به هم په دې صورت کې دننه رد کیږي، ځکه هغوی شرک کړی دی، او دا به اصلاح د معاشرې ده. بیا ګوره قرآن چې دی، نو سورة النساء پکې شته په قرآن کې، او سورة الرجال پکې نشته. زنانو په نوم باندې سورت پکې شته، سورة ممتحنه کې هم د زنانو حقوق دي، سورة الطلاق کې، په سورة التحریم کې، په سورة الاحزاب کې، په سورة النور کې، او دا په سورة النساء کې، په یو ډولو کې د زنانو حقوق بیان شوی دي. نو قرآن د زنانو د حقوق خبره کوي. یا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم خالص په امداد د نوم د الله چې ډېر زیات مهربان دی او همیشه مهربان دی. یا ایها الناس اتقوا، ای خلقو، دلیل دی چې انسانانو ته آواز کړی دی. ځینې خلک په دې مغالطه کې پراته دي چې هلکه قرآن خو د عربو دپاره دی، موږ به ورته دا وایو چې هلکه قرآن په کوم ځای کې عربو ته آواز کړی دی. قرآن چېرته داسې ویل دي چې یا ایها العرب، دا ځان ته چې ډېر قوم پرست وایي، نو وایي نه دا عربي وایي، د عربیانو نامه دی او دا دین د عربو دی. د قرآن د سره یو ځای کې هم داسې نه دي ویلي چې یا ایها العرب، یا ایها الناس، اے خلق، که عربی او که عجمی، اتقوا ویرگی ربکم الذی ذرب تاسونا الذی اغا خلقکم، چې تاسو پیدا کړی. اتقوا معنا د رب نه ویرگی، ولې الله تعالی څه دی چې موږ ته ویری، د هغه د نافرمانۍ نه ویریږه، د الله تعالی د نافرمانۍ نه ویریږه. نور الله تعالی د یری به زګی نه دی چې سړی دې ویریږي، الله تعالی خو زګی د مینې دی. جنتیان الله تعالی ویلي، نو بیا به بار بار د هغې ارمان کوي چې مونږ الله ول دی. نو الله تعالی زګی د مینې دی، او ویریږي د الله نه، یعنی د الله د نافرمانۍ نه ویریږه، د انجام سره بیا مخامخ کیږي. دې دا معنی اتقوا ویرگی ربکم، ندا فرمانی در رب ستاسو، الذی امرنا خلقکم، چې تاسو یې پیدا کړی، من نفس واحده، د نفس یونه، وخلق منها زوجها، او پیدا کړو الله تعالی منها د دې نفسنا زوجها بی بلاغی، وبس منهما، او خواره کړی دی الله تعالی منهما د دې دواړونه، رجالاً سڑی کثیراً دیر، و نساءاً او خزی دیر، واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام، ویلی لیل اللانا الذی اغا اللہ تساءلون به، جی تاسو دا اللانا سوال کوئی به، تاسو دا یوم اللانا سوال کوئی به، لی اللہ پا نم باندی، جی تدا اللہ تعالی دا نم لحاظ کے، بس دق لحاظ هم وکړه چې د هغه د نافرمانۍ نه ځان وساته. یو بل ته چې خبره کوئ، نو هلکه الله ته وګوره، به دا کار وکړه، نو دغې الله ته وګوره، او د بندګانو حقوق او د یتیمانانو او د ښځو د حقوقو کې د الله نه ویرېږه. وره والارحام، او ویرېږئ د ماتولو او د کټ کولو د رشته دارۍ نه، د خپلوۍ نه. ان الله کان علیکم رقیبا، یقینا دے الله تعالی په تاسو باندې رقیبا، نگهبان، او لیدونکي او ساتونکي، سارنه کوونکي دی الله دې نه ته چي سکے. دا ټول آیت ګوره تمهید دی. تمهید، تمهید څنګه دی؟ تاسو ما مخکې ویل دي چې سړی یوه مقصودي خبره کوي، نو د هغې نه مخکې دې خبرې ته په یوه طریقه باندې راځي، دغې ته تمهید وایي.
لکه مثال په تور باندې د چا څوک وفات شوی نو خلک هغه ته دې سیده نه وایي چې ستا پلار مړ دی، اول ورته تمهید کیږي، هلکه وایي الله تعالی مونږ پیدا کړي یو او د الله تعالی خواله به ورځو، او داسې چې په چا باندې مصیبت راشي نو هلکه صبر پکار دی، او ستاسو داسې چل شوی دی بیا ورته وروسته ووایي، نو دغې اولني کلام ته تمهید وایي. دا په دې مادیاتو کې هم وایي، باران چې راځي نو سیده نه راځي، اول یې تمهید وي، دا هواګانې راشي، وریځې راشي، د هغې نه وروسته باران شروع شي. په کایناتو کې چې سکار کېږي نو د هغې نه مخکې خامخا تمهید وي. دغه شان تاسو چې کتاب راوړوئ په دې دویمه پاڼه لیکلي هغه برې لیکلي تمهید دې کتاب کې چې دننه کومه خبره ده نو هغه تا وته رسۍ په دې خبره باندې څه خبره ده نو هغه ته به تا په دې تمهید کې رسۍ. دا ټول آیت چې دی دا تمهید دی، انسان ستا نسب ګورې یو دی، ګوره ته د یو مور و پلار نه پیدا یې او بیا راځې او د دغې رشته دارۍ خیال وساته. ته چې بچا ظلم کې دا خو که ته صحیح سوچ وکې دا خو ستا ورور او خو پلوان کېږي، ولې ستاسو مور و پلار یو نه و؟ الله تعالی د آدم علیه السلام نه او د حوا رضی الله عنها نه دا ټول مخلوقات خواره کړه، دا تمهید شوی نه چې ته د دې خپلولۍ حقوق وساته، دا یتیم هم ستا خپل کېږي، ته چې په ظلم کې دا ستا دا ښځه ستا خپلوان کېږي په یو لحاظ سره، د آدم علیه السلام څه چې واخلې نو دا تمهید شو، دا هغې خپلولۍ لحاظ وساته. نو اتقوا ویریږئ د نافرمانۍ د رب ستاسو نه، داسې یو نه ویله چې ویریږئ د الله نه، وایي ویریږئ د رب ستاسو نه. ګوره رب دې د وجې د خلکو تربیت کوي، ګوره الله ستا تربیت کوي، چې تا له کوم احکام درکړل دي د هغې امتثال وکړه او په هغې باندې عمل وکړه، ځکه الله به تا مهربان دی، رب دی، الله ستا پالونکی دی، الله به تا ته داسې حکم نه کوي چې په هغې کې ستا نقصان وي، الله به تا مهربان دی، تا په درجه په درجه باندې ستا تربیت کوي. ویریږئ د رب نه، د رب نه نافرمانۍ نه، ګوره رب دی. وخلق منها، او الله تعالی پیدا کړې وو منها د دې نفس نه زوجها بیبي د هغې، دې ځای کې دوه معنی دي. وخلقا، او الله تعالی پیدا کړې وو منها د نفس د نفس نه چې آدم دی زوجها بیبي د هغې، او دویمه معنی دا ده چې وخلقا، او پیدا کړې وو منها د جنس د دې نفس نه، د جنس د آدم نه زوجها بی بی داغی. نو جنس دا آدم سو خاورو، نو گره بدیزه که چه واخنه نو دوان مانی جوڑی. و خلقا، او پیدا کرده و اللہ تعالی منها دا نفس دا آدم نا، دا آدم دا جسم نا او دا نفس نا چه پخته دا، زوجها بی بی داغی. او دوی و معنی داده چه و خلقا، او پیدا کرده و اللہ تعالی منها د جنس د آدم نه، جنس د آدم خاور وه، د دې خاورې نه پیدا کړ وه زوجها بیبي داغې. نو په آیات کې خو د دواړو خبرو احتمال شته. ورې که سړی دا ووایي چې دا حوا رضی الله عنها د خاورو نه پیدا شو وه، نو د دې آیات نه معنی هم ټیکي، او که دا خبره وکړي چې دا آدم د جنس نه پیدا کړ وه، د نفس نه پیدا کړ وه، د پختۍ نه، نو دا دواړه په دې آیت کې جوړیږي. جمهور مفسرین داسې وایي چې حوا د آدم د جنس نه نه وه پیدا، جنس خاورې نه، بلکې د نفس نه پیدا وه، د جسم نه پیدا وه چې هغه پخته ده. الله تعالی یو آدم علیه السلام وده و او یو پخته یې پرې راواخیسته، او د هغې پخته نه حوا رضی الله عنها جوړه کړه. اکثر مفسرین دا خبره کوي، او دلیل لدی هغه حدیث ته چې نبی علیہ السلام وی خلقت المرأة من ضلع عوجاء، ښځه جوړه شوې ده او پیدا شوې ده د هغه پختۍ نه چې هغه کږه ده. نو دا د جمهور رای ده.
بعض مبصرین ہوئی کہ ابو مسلم اصفهانی دے او نور مبصرین دی جدید کہ دا ضمیر راجع دے جنس تا وخلق من جنسها او پیدا کرو اللہ تعالی من جنسها دا خاور داغینا دا جنس داغینا زوجها بی بی داغی وجه حوا دی خاور نا پیدا شوا او دا دیو دلیل سرے دلیل خدا آیاتم دے کہ بدی کے دوڑ احتمالات تھے او بل دار چالک بحدیث کی خدا کا راغل داغی بس خبر رہی کہ نبی علیہ السلام کو خزر کگی پختہ نہ پیدا دا نو دغه مبصرین وایي چې ښځه یاده کړله حوا یې نه ده یاده کړ. خلقت المرأة من ظلاء عوجاء ښځه د پختۍ نه پیدا ده، حوا ټکی خو پکې نشته. او په حدیث د بخاری کې راځي نبی علیہ السلام وایي المرأة کالظلاء، ښځه چې ده دا په شان د پختۍ ده. لہذا دا دورستانی و بسرین وی چی حوا دا دی خاوری نا باقی خاور چی دا آدم علیہ السلام نا پادشوا دا غین جوڑ شود. او با حدیث کی چی رازی نبی علیہ السلام وی خلقت المرأة من ضلع عوجاء دا غین مطلب تشبیه دا تشبیه، خز پیدا شود یعنی خز دیسی دا لکا پختی چی، دا دی حدیث مطلب تشبیه دا او حقیقت مراد نده، مجاز مراد دے حقیقت مراد نہ دے. لیکن بل حدیث کی تیار راغل لی جی نبی علیہ السلام ہوئی المرأة کالظلاء، خزب شان دے پختی دا داغی دوڑا مقاصد جوڑے گی. زما خود سے خیال لے جی نباز دی جمہور یو دلیل داوے لے لے دی خزر دی سڑی تمائی لے او سڑی زمکو تمائی لے دا دا دی جمهور دلیل جوڑے دیش. لکه خزر از مکو سکار مار نلده سمر از مکی دی از مکا بوالو از مکا بوانلو آقا با دی که نده آقای محبت دا سردی سرده دا دی ندیس معلومی که شده دا دی پخته اینا اللہ تعالی پیدا کردی او سرده دی خور اینا اللہ پیدا کردی دا و تا دیر زیاد مایل لده جایداد خبری که و پراپرٹو خبری که و ندین سے دا پتہ لگی. لیکن دا بل قول امشتے بس چاک پل خوخد جی کم قول بانے اعتماد ان باغی بانے عمل کولش. آو دا حدیث مطلب بیا دائی چی یار پختی دا دی دا پختی چی دا دا کوگوالی سرگورے پا دی کی حسن دے دا انسان چی دا پختی دی دا کگی دی دا دی سر پر انسان کی حسن دے. کدا پختہ وسط نے غیر لا انسان بھی سنگ کر دی کہ پری کو گوالے کی کمال لے ادا شان زنانم دا کہتے نے غیر کے دے شدا غیر اگر کما دغه چې بک الله تعالی یې خیر هغه خراب شي ادا سره د کوګوالي نه بدی کې حسن دی. او بل حکمت به کې دې شي دا می چې الله تعالی دې سړی دار مشری ور کړل الرجال قوامون على النساء بما فضل الله سڑے مشر دے نو پدی کو گوالے بانے کے دے شی اللہ تعالیٰ دا دی سڑی دا مشری دا تکبر نا بچ کئی اللہ تعالیٰ و تدہ زنانہ دی سے پیدا کر لے جی کو گوالے دے بگی اسی نجی پدی انسان کی تکبر راشی جی زڑے رغٹ سڑے ما و اللہ زم مشر کر لے ما او جی زر سکو من و اغب کولے شما اللہ ویل ور دے لکی دا نشہ دی لگا ٹک کرنا زنانے دی سی زر کرنا جب آئی کے کوگوالے دی. نور با بدی کے دیر حکمتون یا بلا خبر دادا شی ورہ بچی تا نبی علیہ السلام ندی ویلے خودے چی دا مور دی کا گدا غرور تے ندی ویلے چی دا خور دی کا گدا دا تعلق دا خزی و دا خاون پر درمیان کی دا تعلق دے دا خزی دا خاون دا پار دا خز دا کگی بختی بشان دا نور د مور او د ورور او د پلار په حق کې د ښځه داسې نه ده ګوره دی خاوند ته ویلي د دې دواړو په تعلق کې دننه څه شته څه پکې دي. وبث منهما رجالا کثیرا ونساء الله تعالی خواره کړلې د دې دواړو نه سړي او ښځې ډېر معنه دا تاسو ټول یو آدم بچي
بیا د یو بل حقوق خیال ساتئ. واتقوا الله الذي ويرغي دا نه پرمانه دا الله نه الذي الله هغه ذات ته تساءلون به جتاس د یو بل سوال کوي به دې الله په نوم باندې دا الله د نوم لحاظ وکا او زما دا خبره ومنه مال سراکه نو دقی الله تعالی لحاظ په دې حقوقو کې هم کوه. والارحام معنی دا ده واتقوا قطع الارحام ځان وساتئ د پرې کولو او د ماتولو د رشته دارۍ نه. ارحام جمع د رحیم ده او رحیم اصل کې بچه دان ته ویل کیږي. نو دې رشته دارۍ ته ځکه رحیم او ارحام وایي چې دا رشته داری د دې بچه دان نه پیدا کیږي. د دې کې چې کومه ماشوم پیدا شي ماشوم نو دا ماشوم د دې ښځې زوی دی د دې سړي زوی دی د چا ورور دی د چا خورۍ دی د چا وراره دی د ماشوم د وجې نه دا رشته پیدا کیږي. نو ځکه دې رشته دارۍ ته ارحام وایي. ارحام په اصل کې رحمونه او بچه دانو ته وایي. نو ول ارحام او وایي ځان وساتئ د کټ کولو د رشته دارۍ نه. حدیث کې راځي عبدالله بن سلام رضی الله عنه وایي چی دا خو یهودی دی که نه بیا صحابي شوی دی رضی الله عنه. دیو ته خو پته وه چې نبی علیه السلام به څنګه سړی څه خبرې به کوي. وایي چې زه راغلم ما ویلی چې زه نبی علیه السلام د اولنۍ خبرې واورم چې دا څه وایي. هغه تورات کې موږ د الله ویلو چې دا به دا خبرې کوي. وایي زه چې راغلم او د نبی علیه السلام دا مخ مبارک مې ولو وایي ما ویل چې دا د دروغجن مخ نه شي کېدی. او بیا نبی علیه السلام وویل چې ایها الناس ابشر السلام اے خلقو سلام عام کوي و اطعم الطعام او خوراکونه ورکوي خلقو د رزق ورکوي او وسلو الارحام او خپلولۍ وساتئ خپلولۍ وساتئ وصلوا باللیل والناس نیام او د شپې لمونځ کوئ چې خلق دی تدخل الجنة بسلام جنت ته به په سلامتیا سره داخلېږي. د رشته دارۍ په حق کې موږ څومره کمزوري. نبی علیه السلام وایي الصدقة على المسكين صدقة په مسکین باندې چې ته صدقه وکړې نو دا صدقه ده او په رشته دار باندې چې صدقه وکړې نو دوه شیزونه دي یو پکې رشته داري ده او بله صدقه ده. نو پردي سړي ته ته صدقه ورکې په هغې کې یو ثواب دی او خپلوان لې ورکې خپلوان او رشته دارو نه نو دو ثوابونه دي وشو. رشته داري دې وپاله او صدقه دې هم ورکړه. حدیث کی راضی لا تنزل الرحمت على قوم فيه قاطع رحم فاغ قوم ما رحمت نزل نازلی چپائی کی رشتہ داری کٹکون کے سڑے موجود ہی دد په وجبانی رټول قوم نو رحمت چتی کی د الله تعالی. حدیث کی راضی لا يدخل الجنه قاطع جنت قاطع نشی داخله دی قاطع چې هغه رشتہ داری کٹکړل رشتہ داری نو دا ډېر هغه حدیث خو تاسو معلوم دی چې جهنم کې به رشته داری ولاړ دی او خلک به رانیسي رشته. ان الله بېشکه الله چې دی کان دی علیکم رقیبا به تاسو باندې نگهبان او ساتونکې او لیدونکې. مولانا مفتی شفیع رحمه الله به دې ځای کې ویل دي چې ګوره قرآن قانون هم بیانوي خو بیا ورته دا بیانوي چې الله دې ویني ګوري. یوازې قانون خلکو ته بیانول چې د دې پابندي کوه او د دې مه کوه په دې باندې ګوره کلي نه ټیکي. لکه اوس ته وګوره که نه څومره کیمرې لګېدلي څومره پولیس ډېر شو پخوا نه دومره پولیس څومره آلات ډېر شو نو غلا زیاته شوه که کمه شوه ده. دا اوس چې کومه کیمرې راغلي او کومه پولیس راغلي نو دا کومه تحقیق چې دی د هغې مطابق دا 100% زیاته شوه ده. غلا زیاته شوه ده ډاکه شراب زیات شوه دي زنا زیاته شوه ده. دا ولې محض په قانون باندې کلي نه ټیکي. قانون به بیانې او دا به وسه وی چې د پاسه په تا باندې یو اتارټي ده خدای دې هغه دیني الله دیني نو الله به د قانون پابندي صحیح معنو کې کېدی شي. او چې یوازې دغه وچه خبره وه چې هلکه دا قانون دی که ماتې کو دومره جرمانه ده په دې ګوره چېرته څوک نه ټیک کېږي.
کنه وګوره دی وسنۍ دنیا ته وګوره کنه چې دا ورانه شو که سازه شو. مولانا مودودی رحمه الله به تنقیحات کې ویل په 1945 کې به امریکا کې به شرابو پابندي ولګوله، هغه ښه زیات شو، ښه زیات شو. او 15 کاله پس د امریکی حکومت مجبوره شو او هغه پابندي اوچته کړه. او بیا وایي راشه به مدینه کې وګوره چې نبی علیه السلام د عربو نه په دنیا کې غټ شراب خواره نه و، د امریکي بس شراب خواره دي. دا شراب 1500 نمونه و 1500، او هر سړی په کور کې شراب تیارېده، د هر سړی په کور کې داسې د کمال ته رسېدلو. لیکن چې حکم راغی نو چا یو ګوټ کړی و هغې واپس را لاړ. دا قانون دا کمال د قانون و که د عقیدې و؟ کمال د عقیدې و. په عقیده باندې خلک ټیک کېږي، په اخلاقي نظام باندې خلک ټیک کېږي. سړی ته دا ووایي چې آخرت را روان دی، تپوس به نه کېږي. دغه چرته نه شي ټیک کېدی چې صرف قانوني او شی به ښه ورانېږي. چې چا ته معمولي څه دغه میلاوېدو که نه معمولي، هغه به هغه قانون ماتوي. ولې چې د هغه په ذهن کې به دا نه وي چې بره زما نه یو قوت دی، الله دی معین یې، زما سره به حساب کوي. په تاریخي روایت کې راځي چې د پردې حکم راغی، د پردې نو یوه ښځه په لاره باندې روانه وه او وایي چې واورېده د پردې حکم راغی، نو هغه دیوال ته ورګېده او مخ یې پټ کړو. چې مخ یې پټ کړو او وایي ماښام تیاره شو، نو بیا کور ته لاړه. دا قانون یوازې په قانون باندې کار نه کوي. مولانا مفتی شفیع صاحب وایي چې ان الله کان علیکم رقیبا، الله دې نیورې. قانون خو مې درته بیان کړو، خو ستا الله هم دې نی. نو اول به سړي دا ذهن جوړې، فکر به جوړې، الله به هغه شی ټیک کړي. نور به دې باندې بحث کېدی شي پرېدې. وآتوا الیتاما، اولنی حکم اوس بیانېږي، مخکې تمهید و چې ای خلکو تاسو یو قسم لټو خپلوان یې او د هغې لحاظ ساتئ. وآتوا الیتاما اموالهم، او ورکوی یتیمانو دا اموالهم مالونه د هغوی. ولا تتبدلوا الخبیث بالطیب، او مه بدلوی الخبیث حرام مال لرا بالطیب په پاک مال باندې. د دې معنی څه ده؟ د یتیم مال چې دی هغه ستا دپاره حرام دی، او ستا د خپل مال چې دی دا طیب او حلال دی. نو هغه مال مه اخله چې هغه حرام مال واخلی او د خپل سره یو ځای کړي. نو دغه خو ستا دپاره حرام دی. نو یو معنی دا ده چې ولا تتبدلوا الخبیث، او مه اخلی هم ټیک دی او مه بدلوئ، دواړه معنی ټیک دي. ښه، ولا تتبدلوا الخبیث، او مه بدلوئ هغه حرام مال لرا بالطیب په پاک مال باندې. چې د یتیم حرام مال واخلی او د خپل مال سره یو ځای کړي. او دویمه معنی دا ده چې ولا تتبدلوا الخبیث، او تاسو مه اخلئ او مه بدلوئ هغه کوټه مال لرا بالطیب په کره مال باندې. مثال په طور باندې ته د میراث تقسیم کې، او یو د څه یتیم دی، وراره دی یا څوک دی، او هغه ښه ځمکه ځان له والې کره، او کوټه څه څخه ځمکه یې به خټانو لاندې او بره د غرونو به سر کړي، هغه ایسته هغه یتیم له ورکړي. نو دا دویمه معنی دا شوه. یا ستاسو بل څه پروت دی، بل سره څه پروت دی، هغه ښه شی ځان له والې او هغه بېکاره یتیم له ورکړي. نو دا معنی ده. ولا تتبدلوا الخبيث، او مه بدلوئ خبيث او حرام مال لرا بالطيب په پاک مال باندې. ولا تتبدلوا الخبيث، او مه بدلوئ هغه کوټه مال لرا بالطيب په کره مال باندې. ولا تاكلوا اموالهم، او مه خورئ تاسو مالنا الى اموالكم سره د مالونو خپلونا. ولا تاكلوا اموالهم، او تاسو مه خورئ مالونا د یتیمانو الى اموالكم سره د مالونو خپلونا. انه یقینا دا کار چې دی کان دی حوبا کبیرا، گناه دی لوی. که ستاسو خیال وي په سورة البقره کې الله تعالی داسې ویللي چې د یتیم د مال سره اختلاط جایز دی. ستا سره یتیم اوسیږي، ستا د هغې مال یو ځای تقسیم دی نه دی کړی. نو کله به ته ډېره روټۍ خورې، کله به هغه خورې، نو دا خو یې ټیک کار دی. او دلته وایي چې مه خورئ اوسه، وی یو اختلاط دی په صحیح نیت باندې، او یو دا ده چې تصرف پکې کوي او نیت چې ټیک نه دی.
یتیم مال تا سره یو ځای دی، نو یو لږه خوري بل ډېره خوري، هغه خیر دی. او یو تقدید او دانی ساده کار کوي چې د هغه مال له خپل سره یو ځای کې او د هغه مال به کې وهي. نو هیله ده، بس هیلې خو خلک کوي. نو ولا د هغې نه منه راغله، ولا تاکلوا اموالهم، تاسو مه خورئ مالونه د یتیمانو. او یوازې مال مراد نه دی، هر څه په کې راځي. خدا خوراک ذکر ویلو چې اکثر سړی د چا نه څه وهي، نو د خوراک د پاره وهي. نو خوراک ذکر ذکر کوي، نور دا مقصد نه دی چې د خوراک شی تی مه خوره او که نور شی تی وهي، نو ټیک ده. هر شی هر د پیدي شی. ولا تاکلوا اموالهم، او تاسو مه خورئ مالونه د یتیمانو، الی اموالکم، مع اموالکم، سره د مالونو خپلونه. انه یقینا دا کار چې دی کان دی حوبا کبیرا، ډېر لوی ګناه ده. حوب گناہ تغیلے کی گی بہمش زبان کی. عبداللہ ابن عباس سے ہوئی حوباً کبیرہ گناہ تغیلے. وآتو الیتامہ دلنا، اللہ تعالیٰ وی یتیمانو تمال ورکے، اور اس ترازی جی میں ورکے وی ترسو پوری جی آغا بالیخ شوئے ندے. نو دل دوی یتیم تمال ورکے وی حل دوی جی بالیخ شوئے ندے، نو میں ورکے وی وآتو الیتامہ مقصد دارے جی یتیم تمال ورکا مانے دادا کل بالغ شنو ورے کا او وسع چوتا یتیم ویلے دے نو دا پا اعتبار دا ماکان سرا مخ کی یتیم ہو مخ کی وس ندے یتیم دی دا مجاز ویلے کی تا سن دا مجاز کوئی کنا یو سڑے با پولیسو کی پاتی شوئی بیا ریٹائر شوئی یسی چوئی یسی اگر شل کال شوئی ریٹائر شوئی خلق و دوس ہم یسی چوئی ولی بخوانا ایسی چوو کل نو یتیم لما نور کا یعنی چی بالغ شنو ورے کا یتیم ایو تولی ویلے بخوا کو یتیم ہو کل دی توی مجاز مجاز مرسل اعتبار دما کان ہو توی جی کل بالغ شن دا یو حکم شوخا جی آغا دا یتیم دا مالنا دا اجتناب حکم دے دویم حکم وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. دام الیتیمان نصرہ متعلق حکم دے او دام مخ کی دے وہت جنگ شرے دے نو خلق یتیمان شوام دیر دی داغ سر ربط ہم دے دی کی مقصد سرے بدی آیات کی بدی کی مقصد اصل کی نکاح خبر نہ لگے اگر جب ظاہر بانی دا آیات دی سخکار لگا دا نکاح مبارک جی او دل دا آیات مقصد دا بگی بزیمن کی پرتا دا او پا حقیقت کی دل دا مسئلہ بیانی گی یو سرے دا یتیم مال وحی بحیلہ باندی نو دا کار ٹھیک نہ دے مخ کے اللہ تعالیٰ ہوئے لگا نہ چلے یتیم مال مخورا نو دل دا والے یو حیلے ذکر کئی چیز بعضی خلق سے حیلے او اس چل وال کئی او باغی بانے دے یتیم مال ہوئی نو اصل کی دل دم دے یتیم دا مال دا حفاظت خبرہ دا گرے او دا نکاب کی بزی من کرا غل خلقو با دا یتیمانانو جنکو سر نکاب کہو دا دید پارا فی داغی مال ہوئی اگر بے خوخ نو یتیم بے خوخ نو اولی بے اسا نکاح کو بس داغی با مالو کنا اینا دا اصل کی دغی سا تعلق ساتی نو پا زیمن کی بگی نکاح خبرہ براغن یعنی اصل کی نکاح خبرہ دلتا بیانا ول اگر مقصد ندے گولے نو گورا وَإِنْ خِبْتُمَ وَبَچَرْدَ تَاسُ هِرِيْرِ اللَّهَ تُقْسِدُو جِتَاسُ بَإِنصَاف وَنَكَئِ بِلْ يَتَامَا بَبَارَدَ يَتِمَانَانُ جِنَكُوكِ دَغِي سَرَا بَنِكَاكِ نو پن کی ہو بیا نکاح کوئی ما دا اغزنا نو سر تواب لکم چی آغا حلال دستا سر پارا یا خوخی دی تاسو تا من النسائی دا نور زنانونا چی یتیمانانی نئی مسنا دو دو و سلاسا و دری دری و ربا و سلور سلور تاسو او گوری چی اللہ تعالی وی تاسو دا یتیمانانو جنکو سر پا نکاح کی با انصاب و نکی نو بیا د دوو خزو سره یا د دریو سره یا د سلورو سره نکاح وکي دې دواړو په منځ کې اوسه مناسبت نشته. نو عبدالله عروه ابن زبیر
چې د عائشه رضی الله عنها خوره ده هغه راغی او هغې ته هم دا اشکال وي. په دې آیات خو زه نه پوهېږم. الله وایي چې د یتیمې سره د نکاح کړل او ظلم کې نو بیا دا مهرباني وکړه چې د نورو ښځو سره نکاح وکړه که دو سکې او که د دریو سکې. د دې څه مطلب دی؟ وایي مطلب یې دا دی چې دې عربو چې کومه جاهلیتو کومه مشرکانو نو دیو به دغه د یتیمې جنۍ سره نکاح کو او اصل مقصد به نکاح نه و بلکې د هغې مال خبره به. نو الله تعالی وایي چې به تاسو کې یو سړی به دې باندې هېرېږي چې زه به ظلم وکړم د هغې مال به اصل وګڼم او دا زنانې سره به بیا ظلم زنانې کېږي. نو بیا مقصد دا دی چې دا پرېږده بیا عامې زنانه نه دي عامې زنانه چې یتیمانې نه وي د هغې سره بیا نکاح وکړه چې د هغې وروڼه یې او څوک یې او ته به ظلم کوې چې بیا درته پته وښایي. دا یې مقصد دی. دا دپه د ظلم دا د یتیمانانو جنکو نه د هغوی سره به ته ظلم وکړې نو هغه پرېږده او عامې آزادې ښځې چې څوک یې پلاره یې وروره یې نو د هغه سره بیا ته ظلم نه شي کولی. نو مقصد د آیات دا دی وَإِنْ خِفْتُمْ أَوْ بَچَرْدَ تَاسُ إِرَيْلِي أَلَّا تُقْسِدُوا جِتَاسُ بَإِنْسَابُ وَنَقَيْنِ پیل یتا ما په نکاح د یتیمانانو جنکو کې په خپل اور سره نکاح کې او بیا به انصاف ہونے کې د دې خبرې نه هېرېږي. بیا دې چې چلو هغه جپن کې هو نکاح کوي ما د هغه سره دوا بل ما د هغه زنانو سره ما په معنی د من سره دی. نو من تواب لکم ما تواب لکم هغه زنانا چې حلال دي لکم ستاسو دپاره من النساء د نورو عامو زنانو نه چې هغه یتیمانانې نه وي د هغې سره نکاح کوه ظلم به نه کې. من النساء د زنانو نه مسنا دوه دوه و ثلاثه او درې درې و ربع او څلور څلور. دلته الله تعالی وایي چې د یتیمانانو سره ظلم کوئ نو بیا د عامو ښځو سره داسې ویل پکارو چې د یوې سره نکاح وکړئ د دوه سوه د درې سه خبره د دوه نه شروع شوه د دوه نه او د درېو نه او د څلورو سه کوئ. بیا زموږ د علماو به په دې کې دا نکته ویله چې شاید دا نکته وي پکې اول الله تعالی دا ویلي چې د دوه سه نکاح کوئ بیا د درېو سه یا د څلورو سه. الله تعالی دا انسان چې دا خلیفه پیدا کړی دی او کله چې وی زنانې نو دا به همیشه په دفاعي پوزیشن کې او چې زنانې دوی نو دا به خلافت زده کړي په دې کور کې به دا مشري زده کړي ځکه دی به د دواړو خیال ساتي د دواړو د صلح کوشش به کوي د دواړو په منځ کې به د قضا کوشش کوي. یو طرف ته به ډېر نمایله کېږي بل طرف ته به هم نمایله کېږي دی به په دې خپل کور کې مشري زده کړي دی به بار مشري کولی شي کېدای شي دې نکتې ته به ګي اشاره مسنا دوه دوه و ثلاثه او درې درې و ربع او څلور څلور. امام قرطبي رحمه الله وایي چې بعضې اهل ظاهرو او شیعهګانو دا جمع کړلي وی مسنا دو دو و سلاس و دری دری و ربا و سلور سلور دا نه شوی او چې دا دو دو بگیراله دو دو سلور و دری دری شپگ دا بیا اتلس دیگه دلس ترسی زین خلقو دا کاروی کرده دی. امام قرطبی وی بعضی اهل ظاهر او بعضی او شیگان دا خبر وی جمع کرن لیکن ندی وضاحت بمونگا پا وی حدیث سرکو نو قرآن وضاحت هغه به حدیث سره راځي او حدیث د قرآن شرحه ده. نبی علیه السلام سیرت ته وګوره چې نبی علیه السلام څنګه چل کړی دی. صحیح حدیث کې راځي چې مشکات کې هم شته او ابن ماجه هم نقل کړی دی غیلان ابن اسلمه ثقفي رضی الله عنه چې اسلام قبول کړو د ده لس بیبیانې وي. نبی علیه الصلات وسلام ورته وویل ویل د څلورو انتخاب دې وکړه او باقي پرېږده او طلاق ورکړه. چې د دې مراد جمع وي نو بیا به د نبی علیه السلام ولې ویلې چې اتلس تي جوړېږي یا نهه تي جوړېږي نو بیا به درته د طلاقو خبره ولې کوله. دا حدیث په مشکات کې نقل دی امام ابن ماجه او امام ترمذی هم نقل کړی دی. دغرنګې په ابو داود کې حدیث دی د قیس ابن الحارث اسدي ده راغی اسلام قبول کو چې
تو اسلام قبول کو نو نبی دادا تبھی بیا نیوی نبی علیہ السلام تو سلور انتخاب دیو کا اور باقی طلاق ورکا ابرے کا نو دا دا ابو داود حدیث دے اور صحیح حدیث دے او درے ماں مشہور واقعہ خلق نقل گئی کعب اسدی عمر رضی اللہ عنہ خوات ناسو او یو خزر آل عمر رضی اللہ عنہ تے ویلا وی زما خاون ڈیر خسڑے دے وڈیر نو اپیل کئی او زدا خبر بد گڑ مچی زما خاون دو خزے بندگی کئی او زبی شکایت ہو کما عمر رضی اللہ عنہ تے ویلا ستا خاون ڈیر نیک سڑے دے او اللہ تعالیٰ دی خلق لدی سے خاوندان ور کی عمر رضی اللہ عنہ وی پویا نشو اخذی بیا ویل ویل عمر صاحب امیر المومنین زما خاون ڈیر خسڑے دے او نواپل کئی او زدہ بد گرنا مجی باغبانی شکایت ہوگا مجی او زما خاون دی دا اللہ بندگی کئی او زدی بی شکایتو نکو ما عمر رضی اللہ عنہ بیا دوا وکر ویستا خاون ڈیر خسڑے دے دو عمر رضی اللہ عنہ خواد کعبی اسدی ناسو ویل عمر صاحب تب دی خبر زان پویا کر دا خزد اخبر خاون شکایت کئی خان عمر رضی اللہ عنہ ویل شاب تے پی صلاح وکڑا اتنی پویا شوئے انو تے پی صلاح وکڑا اگو تو ویل ویزا دا پی صلاح کوما چی دری ورزی بتا عبادت کے و بسلورم ورز بتا زنانا حق ادا کی عمر رضی اللہ عنہ دم را خوشحال شو دم را وخان اللہ ویزا لپویا گا مجیزا بس بانے دیر خوشحال شما پدی خبر ڈیر خوشحال شما چی تب دی پی صلاح پویا شوئے او پتی خبر جتا دا کم پیسلہ وکڑا ویزا بھی پویا نشو ماو اللہ بھی تب پویا کرے او دا کم پیسلہ جی وکڑا جی اللہ تعالیٰ دا سلور بی بیان اجازت ورکڑے دے نو زد آدری چی دے دا دا عبادت شوی زنور بی بیان خواسیم نشتے او دا سلور مورز بخام خادے دا زنان حق ادا کی دا واقعہ مبتی شبی سے رم نقل کرنا دا دلیل دا سخبری دے فی مالا سلور رجی سلورم اورز دا یو زنانا حق دے دا سلور زنانو اجازت دے دا درم حدیث تے دا دینم دا پتہ لگی دا قرآن حدیث دا قرآن تشریغ با حدیث سرکی او حدیث دیچی نراغستو نو بیا با گمراہ کیے گی شیعگان دا ہوئی دا بکی ہوئی نشتے عادت بکی نشتے امام قردوی باقی بانی دیر سخ ردو نکر لی نو مسنا و سلاس بیا دو دو او دری دری او سلور دا چی منگا کل جمعی نو دیسی وایو وادا چی گنن و لگا پیرن دی سو کسان کے نئی وی دری دری کے نئی دری سا مقصد یشپک کسان کے نئی که دری کسان کے نئی سلور کے نئی لکا دیر خلق چراغلی نو خلق دا سی تعبیر کئی دا غینا و در طول مسلمانان جمع دن و آغی تم دغشان خطاب کی گی هر یو تو جدا جدا دے نو دری دری کسان کے نہیں مانا دے دری کسان کے نہیں شپک کسان کے نہیں مراد دل دا سوال کئی خلق چی علاقہ شریعت چی دے نو آغا دا دیر و بیبیانو خبر وکڑا دا خوی سخ خبر دا نو تم وردوی چی دا شریعت چی بکم زی کی دا خبر کئی کنا نو دا دیر رتیک خبر دا دا خبر شریعت بکم زیگی کئی کم التا دا خزو دا عادت سا تعداد بکی نو نو پا اغزے کی یو سڑی بلس کولی یو شل بے کولی یو سا تعداد بے نو پا اغزے کی قرآن دا خبر وکڑ جے خلق سلور کوئی دا غیر محدود کو لکی چی تر سلور نزیاد کیا بلا ورز حق نا اولی کی سڑے دا غد بس پزان نپوئی گی او دیر و خزو سے نکاو نا وکڑ بلا ورز بیا حق نشی ادا کولی دا عرب و جاہلان و بدق چل گو خلق و بجذبہ کی ہو جو بس زنانوں سے نکاو نہ کوا نو جی بدا ورز حقوق و خبر شوا نو بیا دا کار نو نو آغاز ہے کہ قرآن ہوئے لجی دری او سلور کوئی نو ماحول تم قتل بکار دی جو قرآن بکم ماحول کی خبر کئی بکم خبر بانی قرآن چی دے او قدغن ہو لگو او پابندی ہو لگو نو وإن خفتم كيري غيتاسو ألا تقسطوا في اليتامى جتاسو بإنصاب وأنا كي في اليتامى فبارد يتيمانا نخجنكو كي إن لاغي سرب نكاكي نو فنكي هو بيادا الاهتمام فريده هو فنكي هو نكاو كيما لا أغزنا نوسرا طواب لكم جخوخي استاسو دبارا تاسو دا يا حلالي استاسو دبارا
من النساء نور زنان وناشية مانان ني مسنا دودوي وسلاسا وقدري دري وربا وسلور سلور فإن خفتم قتاسو يريغي ألا تعدلوا يتاسو بنت عدل ونكي نفواحدة بيا نكاك ويذيبي سرا او ما ملكت ايمانكم او يا وساتي بخفل نكا يا وساتي اغا كما ديكانيوي خيلاسون استاسو فإن خفتم قتاسو يريغي ألا تعدلوا جتاسو بعدل ونكي فواحدة بيا نكا وكيذيبي سرا في عدل نيريغي اذا بعد لونكم نبي هذا يسر نکاح پکار دی بدی سورت کی بورس دراشی چی اللہ تعالی وی ولن تستطیعوا ان تعدلوا بین النساء تاسو طاقت نہ لری چی لخذو بمنس کی عدل وکئی دا آغی نہ خودی سے معلومی گی چی تاسو دا سر عدل نشی کولے ورس درا روان دے او دل تا وی که تاسو یری بی چی عدل بونکئی دین خود سے معلومی گی جی عدل کے دیش او دا آغی ندی سے معلومی گی جی عدل لسر نشکے دی نوی دا عدل دو قسم دی یو اختیاری دی او یو غیر اختیاری دی غیر اختیاری عدل لچا بوس کی نی لیکن مثال بطور محبت و اخلا دا لچا بوس کی نی دا یو سر زیادی و دا بل سر کمی لیکن پلارم دی سی دا آغی دا بچو سر محبتی مرطول سر خویو شان نہیں کن دا زینو سر دیریو دا زینو سر کمی اکا یعقوب علیہ السلام پیغمبر دے خود یوسف علیہ السلام سر محبت زیادو او دا نور سر محبتو کو اکو مرنو نو یعقوب علیہ السلام پا دیمانی گنانگار دے ندے بھی گنانگار لکا محبت تا چاپا وسکی ندے او یو عدل اگا دے جا اگا دا چاپا وسکی دے اگا تقسیم چوتا ہوئی نو اغا عدل سڑے کولیش لکه دا شپو تقسیم شو دا وز دا سڑی بوس کی دی دا خرچی تقسیم شو دا سڑی بوس کی دی نو دا یو سڑے نشی کولی چی دا زڑ سا تعلق ساتی دا محبت سر تعلق ساتی او غدا اللہ دا طرف نے یو خبر دا او یو دا تقسیم خبر دا نو اغا عدل سڑے کولیش نو اغا عدل نشی کولی و دا عدل کولیش دا تقسیم مولانا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ بارک رازی جی دا غیبان دو زنانوی وہ جی جا بس راوڑو جی بس آقا بے بلکل نیم کرنا او کپر اس کا دمرا احتیاط بے کو خی مثال بطور یو سڑی بس دو خٹکی راوڑو نا آقا دوانا بے نیم کرنا بیا بے ویلا سی دا جی دا یو پی کئی ویلا بل خوگی دا دوانا بے مکس کرنا دوانا بے جدا جدا کرنا دوانا خٹکون بے یو زنانا تا دوی سی لاری دا بلی نبا ملاری دا انصاف دا سڑی بوس کی دے او محبت آغا دا سڑی بوس کی دے نفا این خبتم بس کچر دا تاسو ویرے دے اللہ تعدلو چی تاسو با عدل و نکی با واحدتا نبیا نکاک ویدی وی زنان سرا او ما ملکت ایمانکم دل دا کی بیا دیسی موائی چی نکاک ویدی آغی سر چی مالکان خیلا سنستاسو نا لکه دا وینزو سر بکی نکاک ضروری ندے بایی کی نکاک نشتے او تعداد بکی هم نشته او هر چی پردی وینزدن دا آغی سر بیا نکاح ضروری نو او ما ملکت ایمانکم یا اکتفا کوئی اکتفا کوئی با اغا وینزوانی ملکت ایمانکم چی مالکانی دی خیلا سنستازو لکه پایی که دم را عدل تا ضرورت نی اغا اسی خدمتگار شانی پایی که بسا عدل کی دا وینزو نمراد اغا وینزی دی چی اغا پا جنگ پا اغا کی نتیجه کی حاصل شي او جنگ وشو مثال به طور باندې نو هغه خلک یې خو مړه شو کنه نو اوس به دا زنانه څه کوي دا چې دا چا کلی به دا کړی دی هغه به بوځي نو دقې ته وینځي وي او ډېر وخت کې دا طریقه جاري وه بیا اوس دا ختمه شوې ده او اوس قانون باز شوی دی چې هغې دا د تبادلې قانون وایي 1960 کې په سویټزرلینډ چې دا کومه خار دی په جیل یې واکي په دې کې یو کانفرنس وشو او دا خبره وکړه چې ټولو مسلمانانو وکړه او کافرانو چې د قیدیانو تبادله به کېږي چې جنګ وشو تاسو زمونږ څومره قیدیان نیول دي هغه به درکوو او موږ تاسو به زمونږ هغه راکوئ موږ به ستاسو او ازادۍ دي نو دغه شی د دغې په نتیجه کې اوس ختم شوی دی اوس د وینځو دا خبره نشته اوس ښه خبره ده نبی علیه السلام هم
مولانا مودودی رحمہ اللہ بخلافت ملوکیت کی دا امام ابن حجر نے نقل کر لی، نبی علیہ السلام ہم تبادلہ کر لا، و بہا وقت کی دا قانون ممکن نہ ہو، لگا ممکن نہ ہو چنہ مسلمانان دا رسک نہ شو آغستے چال اخبر قیدیان ور کروے او دا آغی طرف نے خام خطا لرا کروے، بدی خبر بانی اعتماد نہ ہو دا مسلمانانو، دا خبر مولانا سب کر لا زم استاد قیدیان در کو نظم دا غی سپت لگی تا خو نظم آسا معاہدہ کر لا، ہوں جی کل معاہدہ وشو نبی آدھا شے نبی علیہ السلام ہم کھڑے دے نو وس گرے دا نشتے خانا او ما ملکت ایمانکم یا اکتفا کوئی باغوان دی باغوین زبان دی ملکت ایمانکم جی مالکان ای خیل حسن استاسو ذالکا دا نکا دے وی زنان سر جیرے ادنا دیر زیاد نزدی دے اللہ تا اولو جی تاسو بظلم ونکی دوی زنان سر دا نکا چیرے نزدی دے دی تا جی تاسو بظلم ونکی دوی ممانا پا کی چادا کرلا وی ذالک دا نزدہ کار چیرے دیوی سر دا نکا چیرے ادنا دا دیر زیاد نزدی دے اللہ تا اولو جی تاسو اہل و عیال بزیاد نشی بچی پا بزیاد نشی او دا خبر ہے بعضی علماء و نام نقل لگی آگوی دا ترجمہ کر لگی زیگی کہ دیوی سر نکاح کے نو دا دیر زیادت نزدی ردیتا کہ بچی با دیویا کمی اہل و عیال با دی کمی او زمان دی علماء و دا خبر رد کر لگ امام قرطبی دی علماء و سخ رد پا دی کر لگی کہ دا تا چکم معنی کی دیویا دی سی عبارت بکارو جی ذالک ادنا اللہ تعیلو بکارو تعیلو اول لا رجی دا دی خواب شاہ سر ام مناسبت نہ لگی وقت کی اللہ تعالیٰ ہوئے لیچی دو سر و دری سر و سلور سر نکاح کوئی اولاد دیوئے چی دیوی سر زکا کوئی چی اولاد دی کمی دا خود دی سیاق و دی سباق سر ہم دا سمون نخوری دا زگی اول نبی علیہ السلام ہوئے چی تزوج الولود الودود نکاح کوئی دا اغا بیانو سر جی بچی دیر راولی او دا اغا زنانو سر جی اغا محبت کون کی دی او زب بتا سو کہ بقیامت والے فخر کو میں بکثرت دخل کو کی دا مانا ٹکنا رجی چا کرلا امام قرطبی بھی سخرت کرے ذالک دا دیوی سر نکاح چیرے ادنا دا دیر زیاد نجدے اللہ تعولو جی تاسو بزلم او جبرو نکی او جی دیری انو بیا بے حقوق نشے ادا کولے نستان بزلم کی دا حکم وشو بدیز ہے کی مولانا مفتی شفیع رحمہ اللہ دا خبر کر لے چھ یارا اول خبر خدا کرنا چھ سڑتا ڈیر و بیبیان اجازت وشو او زنانت نہ دے شے دا ولی وے مولانا سے وہی دا اعتراض یو کس کو وے ما وت ویلا چھ دی جواب بزا ال در کو مچ دا اعتراض زنانہ وکی زنانہ دا وسا پوری دا نہ دی ویل چھ زما دې مثال به ته ور ډېر خاوندانې د دې جواب وویل موږ هله درکوو چې یوه زنانه داسې وویل په کروړاو زنانه وو که چېرته یوه زنانه هم داسې نه وایي او که چېرته یو دوه درې ووایي د هغې به فطرت بدل شوی عام زنانه داسې نه وایي دویمه دا ده چې په دې کې د نسب پته نه لګي بیا نسب چې دی د معاشري اکایي ده په دې باندې دا خاندانی نظام روان دی یو زنانه در دیر سر نکاح ہو کہ دا بچے بده چایی در دین خود پلار قانون ختم شو در میراث خبر ختم شوی آقا گردی وڈی شوی دا خبری چر تلالی بیا نو دا نقصانات بکشتے بل دادا جی دا نبی علیہ السلام دا پارا در دیر زنانه و اجازتو مسلور و ندزیاتو نو پاگی کم دیر زیاد حکمتو نو یو اعتراض خلق باقی بانی دا کے چھے لکن عائشی رضی اللہ عنہ سے نبی علیہ السلام ودی کم عمر کی نکاح کرے دے داغی جواب ہم دا دے چھے لکن عائشی رضی اللہ عنہ بدی نکاح بانی چرت اعتراض نہ دے کرے عائشی رضی اللہ عنہ چرت بدی اخفل نکاح بانی اعتراض نہ دے کرے بل لدین ناشنا خبر دا دے چھے نبی علیہ السلام جو کم مخالفینو اگوی ہر اعتراض کرے دے او په نبی علیہ السلام دا اعتراض چرته نه دی کړی چې ده ګنې ښځې خوښي دي او دا په دې جنسي معاملو کې دغه ټیک نه دی
دا اعتراض خود مکی اغا غلط مشرکان ام ندے کڑا چی دی دا عائشی رضی اللہ عنہ سر بدیس سے عمر کی نکاح کڑے دی او دوی مدادا چی دا دا اللہ تعالیٰ با حکم مانی شوی دی و حدیث دا بخاری کی رازی نبی علیہ السلام و جبریل علیہ السلام ما دا بخوب کی عائشی رضی اللہ عنہ راولا تصویر ہے او ما تی دا پردہ اچھے تکڑا وی ما تا جبریل علیہ السلام ویلے چی اللہ تعالیٰ و دا تعالیٰ پا نکاح بانی درکی نو دا خود اللہ تعالیٰ پہ حکم بانی شوئے او بل دادا چی تدہ نبی علیہ السلام جون تا نو گولے کہ نبی علیہ السلام پہ خپل زوانی چی دے دا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ سے تیرا کرلے دا ترپ بن سالو پورے نبی علیہ السلام دا سر پر وعدہ کرلے دے نبی علیہ السلام پہ خپل زوانی دا خدیجہ الکبریٰ سے تیرا کرلے نبی علیہ السلام نعوذ باللہ دغی طرف تمائلے دے نبی علیہ السلام پہ بلدار چې بدی کې نور ډېر حکمتونه مو مثال په تور باندې 57 سال تقریبا عائشه رضی الله عنها علم خور کړی دی چې نبی علیہ السلام کور ته بل زنانه راتله او دین یې ورته یادولې د استاد او د شاګرد په منځ کې خو هغه ازادي نه کومه چې د ښځو او د خاوند په منځ کې د دې وجې نه هغه هر څه خو هغې رانقل کړه کړه دغه شان مثال په تور باندې د ام سلمہ رضی اللہ عنہ سر نبی علیہ السلام نکاح کرے دے داغی یوزوی و عمر بن ابی سلمہ نبی علیہ السلام با ززان سر کینہ او دا پرکٹی کم حیثیتی نبی علیہ السلام دی خلق دا خواج لدی دا حیثیت دے او صحابہ ہوئی چھو مونگا نبی علیہ السلام لی درے دے چھلے عمر بن ابی سلمہ دے پا خبر جامو بانی دا پوزی پا پوز پاکا کرنے او نخبر زان سبے کینا ویا بنی سم اللہ وکل بیمینکا وکل مما یلیکا اے بچوڑی دا اللہ نمخلا خیل اسبان خورا دا خبر نزدیز اگینا خورا و نبی علیہ السلام خلق دا پیغام ورکووشی دا پرکٹی سبا کم دا غساتی دا ام حبیبہ رضی اللہ عنہ سا نبی علیہ السلام نکاح کردے دے اگر ابو سفیان لور دا او ابو سفیان دا مکی مشر دے دا مکی عسکری قیادت چلے دا ابو جہل نورستا دا ابو سفیان سور سرو نو کل چی ابو سفیان خبر شو چی نبی علیہ السلام زمان دا نورس نکاح کردے دے وی ابو سفیان ویلا چی ہوا پہلن لا یجدعو ان پوہو نبی علیہ السلام دیسی زوان دے جسو کے پوزا نشی کٹ کولے دا خلق پوزی کٹ کئی چی نبی علیہ السلام زمان دا نور سے نکاح وکڑا مالی شکست راکو شکست زکا آغا علت دا مکی دا مشرکانو مشر دی او نبی علیہ السلام دا آغا نور واقستا دا آغا آغا جوش اکینو دا آغا آغا دشمنی راک کتا کرد دا شان دا جویریہ سا نبی علیہ السلام نکاح کرده دی صحابو واسا جنگ وکو نبی علیہ السلام جویریہ واقستا صحابو جی کم خلق نیولی واغر طولی پر نبی علیہ السلام واسا نکاح کردے دے و منگا دے دے کلی و رشتہ داران نیول دے و غلامان کردن دی صحابہ چی خبر شو ٹولے آزاد کر ملنا او زمان خپلوان شو و دے نبی علیہ السلام پا نکاحونو کی دیر زیاد پوائید دی او دیر حکمتو ندی بکی اسی الزامی طور بانی بزا دا ہوئے مکنن زمان دی مدارس علماء ویدا سی با حدیث کی راضی با نبی علیہ السلام کی دے 40 جنتی نوجوانان و طاقت ہو ہر پیغمبر او نبی علیہ السلام کی 40 جنتی او یو جنتی دا 100 برابر دے دنیا دیسی ہوا ہے آج با نبی علیہ السلام کی دا دنیا دا 4000 نوجوانان و طاقت ہو او یو سڑی دا پارا شریعت چی دے او سنور نکاہو نجائز کردے نو 4 4 16 نبی علیہ السلام دا پارا دا 16000 نکاہونو ضرورت ہوئے بدی طریقے بانی چھوئے دنیا بلے اول بانی چھوالے نو 16000 نکاہونو لے پکاو نبی علیہ السلام کرلی نہا نکاہونو یا اولس نو دیتا تب شہوت بانی غالب انسان ہوئے کہ شہوت کنٹرولون کے انسان ہوتے ویل پکار جو سڑی تا حاجت تشپاڑا زرلے اوکی اولس نا بخبل شاوت قابر او سن کے دے نو دالک ادنا و آت النساء صدیقی دا مسئلہ چھوڑلو نو نامیت زکوئے دا
یہ کتاب الولد نبی علیہ السلام نے نکاح مبارک. دریم حکم هغه زنانم کمزوری خلق دی په معاشره کې زنانم کمزوری ظلم پکی نو زنانه چې راوځي نو دا حقوق دی بیانې هغه چې راوځي څه نور سوی نو هغه د مهر مسله ده. مهر کې به د عربیانو زیاتې کوو مشرکانو اول خو بیا مهر ورکوو نه او بیا که ورکوو نه د هغې څه حیثیتو خو د هغه مسله بیانېږي. دا دریم حکم دی وآتوا النساء ورقي خزوتا صدقاتهن مهرون داوي نحلة وخش علي سرا صدقاتهن مهر أو نحلة وخش علي سرا إن دا يو قسم لتحبة دا بنحلة أصل كي تحبية داوي خدا ديس تحبة دا جي واجب دا أو برز دا دين بغير نكانكي أو ياب مؤجلي وياب معجلي خو نكاكي بايدا یا به نغدو کې پاغذې کې مقرر شي یا به وروسته ورکړی شي. خدا د نکاح لپاره دا رکن دی رکن د دې نه بغیر اړو سره نکاح کېږي. نو هغه چې زنانې وبخښي او زنانه په خپله خوشۍ باندې ووایي چې زه نالم خو ځان نه خبرې وآتوا النساء ورکی زنانو ته صدقاتهن مهرونه داوی نحلة بخوشحالی سره فإن تبن لكم كجردا بخش عليه السلام وعبي وكي لكم ساسو دبارا عن شيء دا يوشنا منه دا دغي مهرنا يوشي يعني سهي سلا مهرنا معاب كي يا طول مهر معاب كي نفسا نزر بخش عليه السلام جتا بزور نهي كده فكلوه نخري أغيل رحني أن مزدار مريعا أو خناك يا حني أن چه گنا بكينشته مريعا أو ضررم بكينشته. مہر مسئلہ لقا چې مہر پرز دے او ار کی داغی دے طرف نہ باخبل خوشحالی سر معابینہ ناغ کے دیش او کل نہ کل غیر محسوس انداز کی سڑے دا سی زور کئی ناغا اغا معابی بیا مسئین اللہ پدی کی مولانا مودود موتی شفی رحمہ اللہ دا مسلم لکل چې چا مال بزور اغسل داغا دا خوشحالی نہ بغیر دا حرام دی. لہذا ہم خلا دا خبر کرنا چاہیے وہ بد صورت کی چال ورزے ہم چاندت یا خلے ندا ہم بدی کی راضی لگ جا تعالیٰ خوشحالی پر دائیں خدر نہ کر دینا تا وہ بس یہ وٹ سڑے بولے اب اغب اس طرح آگے نہ مجبور رشی وہ شرمے گما نہ روپے ودر کی ندا تا داغم مال واغستوں داغا بخوشحالی دیوان رستوں ندا ہم بکی راضی دم شاہ نور ڈیر صورت نہ کہ دیش آغا ہم ذکر کر لیں خل کو دکان کے سبزی دکان کے سو خوراک کے جن خلق چاند پورے غلط بازار کے لڑی اور یہ خریدا وہ یہ دکان تو اور دیدا پس ہو رہے ہو بنتا اور بداش یہ خوراک پکی ہو رہی ندا کا کاغذ خوشحال ہے نہیں یہ وہ دسی جتا سڑے پہ جانے کا نا اور ڈیر سڑے دی پہ جان دے لینے دے لینے پہ طبیعت پوئے اور آغاز دکان میں سر شیر آلے تو کل آغاز زڑا خوشحالی نہ ہو دا وہ رہتا گناہ دا من دے دا کار دا مضمون دے سڑی مال اغسل دا آغاز خوشحالی نہ بغیر دا حرام دے. اور نبی علیہ السلام دا حج پہ خطبہ کی نبی ذکر کرے دے دازی نے غلط اس لیے کہنا کہ بھائی کی اجازت کی کہنا آغا عربی اجازت ہی یہ وہ دسی جی سڑے چاہتے اجازت ہو کہ جیوے خورا کل نہ کل دسی انتظام جوڑ شوے جاغ سڑے غور پو عادت دسی لگا جی مثال بطور مانے میں جی مردان مدرسہ کی انہوں زیب زیب دسی تلیا پرتو پردئی اللہ سڑے جی او دس ہو کہ نبی آپ پردئی تلیا بانی مخ ہو چی ارے طالبان علماء اللہ سنگ مسئلہ دا من دی تا عربی اجازت ہوئی چی آغا سڑے کل خبر شی و آغا بھی اعتراض ہوئی نکی نو دا دیسی دے لگتا تے جی اجازت کرے چی تا تا پتہ لگی جی دا دلیا ما دا چاہ استعمال کا مخ میں پہ وچ کو او کہ آغا خبر شی ناغا منا سی دل دیخی لو جی سوک رات لو او دا غیب کولا او دا کرونا حالت ہی نہیں و آدن دا بیا وز دا وسیم سا خبر پکار جی آغا سوئی وآتوا النساء ورقي زنانو تا صدقاتهن
محرون داغین حلتن کامل بخوشحال سرا و ان تو ابن لکم گاغوی بخوشحال سرا معاف کی لکم ساسو دپار عن شئین یو شئی منہو ددی محرنا نفسن دا خبر زر بخوشحال باندی فکلوه نخر یغیل رحنی ان مزیدار مری ان او خوشتبا اصل معنی دا رحنی ان چی گناہ بکی نشتے مزیدار دے مری ان او اغا بے ضرر دے ولا تؤتوا السفهاء اموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم بها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا نور وايق بس ها بس يا سوره